بسم الله الرحمن الرحیم دا شمال نیوز ڈاٹ کام سره زه عبید فضل تاسو ته مخاطب یم. خوږو کتونکو، سوات چې ورته د امن کور هم ویلی کیږي، دا سیمه د خپل ښایست له وجې په ګرده نړۍ کې چې ډېره مشهوره ده. نن دلته د یو کې نه چې دی سیلانۍ راغلی ده، او دلته د سیند په غاړه باندې ناست سره د دې ځای موسم او د دې ځای دا سیند چې د سوات په ښکلا کې چې دی یو ځانګړی حیثیت لري، د هغې په غاړه باندې ناست سره او دلته رباب چې دی یو طرف ته رباب غږیږي او بل طرف ته د سیند دا یخې یخې هواګانې، د دې سره خبرې کوو. فرسٹ آف آل، ویلکم ٹو پاکستان اینڈ ہاؤز یو آر فیلنگ وین یو کیم ہیئر؟ Absolutely love Pakistan, the culture, the people. They've been so welcoming to me. It's been an absolute privilege and pleasure to be able to visit the country. Would you like to message to Pakistan and UK relationship or people? Absolutely. The media all over the world says of war and upset, and I think it's only through our own personal journey, through our own taking our own steps forward and listening to our true selves, listening to our hearts, that we can find out the truth. And I know without a shadow of a doubt, as I've visited Pakistan, I have learned that what the media says worldwide isn't true. Pakistan is a very peaceful place. The culture is very welcoming. They really have opened their hearts to me. Everybody stops to say hello, to greet me, and they really have touched my heart. I cannot thank the Pakistan people enough. Shukriya, Pakistan. کتونکو د دې وینا ده چې یاره موږ دلته پاکستان ته رالو، د دې ځای د ثقافت نه موږ ډېر زیات متاثر شو، او پاکستان دا چې ډېر زیات ښکلی ځای دی، د دې ځای خلک چې دی هغه پوره نه دی. دلته زموږ سره دا بل ملګری ناست دی، د دوی سره به د دوی نه به پوښتنه کوو چې یاره دوی سره دې ریلیشنشپ څنګه جوړ شو او دا څنګه پاکستان ته په راتلو مجبوره شوه؟ زمونږ د ریلیشن باره کې څه نشته، خو بس دا صرف یو فرینډلی په فیسبوک باندې یا په سوشل میډیا باندې داسې یو ذریعه جوړه شوه چې ما دې ته د سوات د پاکستان د امن په باره کې پیغام ورکړو. دوی ته ما د سوات د حالاتو په باره کې د چې په غونډه دنیا کې مشهوره ده چې په سوات کې امن نشته دی، ما دوی ته انوایټ کړل د دې لپاره چې دوی وګوري چې آو په سوات کې پوره امن دی، دلته خلک ښه یوازې ګرځېدی شي. دا د یو کې نه راغلی ده، برټش سټیزن ده، د دې لپاره راغلی ده چې آو دا د غونډ دنیا له یو پیغام ورکړي چې آو په سوات کې امن دی، په پاکستان کې امن دی. نو دې وجنا دا زیاته مشکوره د پښتنو را چې چاته هم ملاو شوی ده، هغوی ورته د چای او د روټۍ د خپل رواج مطابق دی ته په هغه ټایم مطابق سست کړی دی، د اوبو د شربت دار سوي. نو چا ورته وي موږ کره کور ته راشه، چا څه چا څه، د هغې مطابق دی د غونډو هم ډېره زیاته شکریا ادا کوي، او سره د ټول پاکستان شکریا ادا کوي، خاص کر د زمونږ د ګورنمنټ چې موږ بغیر د سکیورټي نه چې په پاکستان کې ګوټ ګوټ ته اترول کالام موډن دی ایریا ته موږ تللي، خو موږ د اوسه پورې نه سکیورټي اخیستی. دې وجنه چې په ونډ ملک کې پور امن وو او موږ ته د سکیورټي ضرورت نه و، نو د دې وجنه زه خاص کر بار ملکی څونه سیلانیان دي، څونه زموږ وروڼه دي، خویندې دي، هغوی ته دا خاص کوم چې آو پاکستان یو پور امنه ځای دی. په سوشل میډیا یا په نور میډیا بارنی میډیا باندې چې دا یو افواه ده چې پاکستان کې امن نشته، نو هغوی ته زه دا نن خیم چې آو په پاکستان کې پوره امن دی، تاسو سوات ته راتلی شئ. ډېره مهرباني کتونکو، څنګه چې تاسو دې خبرې واورېدې، د دې دا وینا ده چې سوات یو پوره امنه ځای دی. موږ دلته د سوات چې کمی لري سیمې دي، کالام، تروړه او نورو دغه سیمو ته لاړو، هغه ځای وکتو، د هغه ځای ښکلا، د هغه ځای کلتور، د هغه ځای ثقافت چې دی هغه موږ وکتو، د هغې نه موږ ډېر زیات مجبور شو. موږ د شمال نیوز ډاٹ کام په دې شیشه باندې ټولو خلکو ته دا پیغام ورکوو چې پاکستان او بیا په خاصه توګه باندې سوات چې دا یو پوره امنه علاقه ده، او دلته چې دی بلا خوف او خطر دلته سیلانیان او نور خلک هم دلته راتلی شي. د یو بل پروګرام لپاره ستاسو نه اجازه غواړو. د لوی الله په امان.